جل جلاله رب العباد المنفرد أثره لوجوده لكل شيء تشهد. الله جل جلاله رب العباد المنفرد الله عليه وسلم ذاتم بطوله كي غورا داغه شريعتم بطوله كي غورا اس کے دئی پاول کرا لے گلے وے یہ پمنس کرا لے گلے وے ادن رست و نور انبیاء دنیا ترات لے ادین برست نور شریعتون دنیا ترات لے نو غیر افضل سے بد افضل نسخرات لے قم افضل سے بد افضل نسخرات لے ادا باطل دا ادی وزن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول کی مراونے لے گو منس کی مراونے لے گو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخر کی راونے گو چھپا اعلی سے بد ادنا نسخراشی ادنا سے بد اعلی نسخرانشی اگر قادیانی تا جواب ورکا وی داخو تر دجل نکارا خلے داخو تا خبر گڑ وڑے داخو پا اعتبار دے مرتبے سرم نبی علیہ السلام خاتم النبیین گڑو اگر زان خبر ادا پا اعتبار دے زمانے سرم نبی علیہ السلام خاتم النبیین گڑو پا اعتبار دے مرتبے سرم خاتم النبیین پا اعتبار دے زمانے سرم خاتم بزور پا اعتبار دے زمانے سرم من دے مرتبے نے انکار کہ ان کی تم کافر وایو من پہ اعتبار دے زمانے سر دے خاتم النبیین کے دون منکر تم کافر وایو اور دے سر محترم عقیدہ لرو مرزا غلام محمد قادیانی دجال کذاب اگر گستاخو دا اللہ رب ذوالجلال ہم گستاخو دا اللہ پشان کی ہم گستاخیاں نکڑی دی دا انبیاء کرام علیہ السلام ہم گستاخو خصوصاً دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم گستاخو اور گستاخ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی علی رضی اللہ تعالیٰ راوی دے من شتم نبیاً چاچی او نبی تک کنزل وقت للا بدر دے پسی ہوئے لا فقتلوہ دا غسلے قتل کئی یعنی دے گستاخ دا پارا پہس صورت کے معافی نشتہ دے دے گستاخ دا پارا حسط رضی کے معافی نشتہ دے مکہ مکرم فتح سولا مکہ مکرم فتح سولا اللہ پیغمبر اعلان کئی پلان کے پلان لوی لی کافران رازی لوی لی دشمنان رازی ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ ہو انتکے لوی کمانڈران رازی چاچی دے کفر کو مندک کرے وا چاچی دے کافر ہو دے طرفنا ہمیشہ دے جرنیل پہ حیثیت باندے والاڑو ہمیشہ دے کافر ہو دے طرفنا اگر کمانڈر ان چیف پہ حیثیت سر والاڑو نن اغتم معافی وزولا نن دے اللہ پیغمبر دے عمومی معافی اعلان کرے سوچی بیت اللہ شریف تنن ہو تو پا امن دے سوچی ابو سفیان کور تنن ہو تو پا امن دے چاچی رخبلی کور دروازہ بند کر لزان پسی پا امن دے یعنی سوک چنن پا منگ باندی گزار نکے سوک چنن سا منگ سر جنگ نکے منگ داوی سر جنگ کے ولنو غارو لیکن پا دے موقم دا اللہ پیغمبر نمو نیا دے پلان کے پلان کے پلان کے قتل کئی دے گستا خان دی یو صحابی عبداللہ ابن خطل کذاب دجال پسے ور پسے دے پدر گستاخ پسے ور پسے دے اگر تورا راوی سنیدہ دے ور نمخ کی منڈے وہی دے پسے راور سے دو اگر کعبی غلاف ونے ہو پدر کی زاند پٹول کوشش وکو اگر صحابی ور نرست سو راگے دا اللہ پیغمبر توئی دا اللہ پیغمبر زب ابن خطل پسے ور پسے ہوا ابن خطل میں قتل کو اگر لارو دے کعبی غلاف ونے ہو دا اللہ پیغمبر ورطا فرمائی لارسا ابن خطل پر غلاف کی قتل کا کہ گستاخ تہ حز ہے معافی نشی ورکو رہے گستاخ رسول کی ایک سلام گستاخ رسول کی ایک سلام لگ لاڈ شاہ لگ لاڈ شاہ بخاری شریف گورا محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ پیغمبر لے گلے دے کعب بن اشرف چید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گستاخ دے صرف دخلی ندغ عمرہ الفاظ وزیر در پار بسوک کافی شی اگر محمد ابن مسلمہ دشپے پتیارے کی دے ملگر اسر ورزی کعب بن اشرف باہر رہو باسی پدغ اختو کی نسی اگر سر پدغ سٹ کی کٹ گئی اللہ پیغمبر تیرے سپے پاکی رئی سے کرا اڑی کعب بن اشرف سر ورطا ورزائی ورطای دا اللہ پیغمبرہ دا اگر گستاخ علاج ہم کو دا اگر سر ہم دتا مخی تحاضر کرے دے ہاں پدغ روایاتو کے عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاوی گی ابو رافع گستاخ ملاوی گی چھتا اللہ دا پیغمبر گستاخی کئی دا اللہ دا پیغمبر پبارک بد رد ہوئی ننا غیت آگی پبارک دا اللہ دا پیغمبر
هم د خلی مبارک رضا الفاظ هو تعالی عبد الله ابن ابي عتيق رضی الله تعالی او تملګر سره ورزي اشبه د هغه کمره ته ځان ورسي هغه ګستاخ په خپل کمره کې قتل کړي واپس یې کې پنجای ماتيږي رضی الله پیغمبر ته خپل پګړۍ باندې خپل پنجای تړلې ده الله پیغمبر هغه ګستاخ مې زه ته ورسو دا هغه سټ مې رزه نه کټ کو دا هغه سر مې نه تنه نه جوړا کو دا الله د پیغمبر د سینې خبرو د پاره هغه خپل کارګزاري ورته وره بیا ورته خپل خپل پیش کړي الله پیغمبر باغې لاس راکاږي هغه خپل روغيږي الله رب ذوالجلال شفا ورکړي دا هغه خبر وږي هغه ګستاخ باغې کې قتل کړي دا الله پیغمبر ترازي ورته وایي دا ګستاخ صفائی هم وکړه دا ابو داود شریف اوچت کا روایت کی روایت کی رازي یو صحابی مقدمه د الله پیغمبر تر اغلا خپل یو وینځه قتل کړي دا تشبیه په چاړه باندې وهله د پدا ګېډه کې مردار کړي دا الله پیغمبر دا صحابی نه تبوس کې مقدمه راغلا ورته وی پلان کیا دا زنانه دی ولی وجلا هغه صحابی ورته وی د الله پیغمبر زما وینځه وا زما ور سره محبت مو زما ور سره محبت مو خوخ میوا خدای الله پیغمبر د شپې په تیاره کې د تا په باره کې غلطه خوله وخوځوله غلطه جبه وخوځوله بیا ستا محبت باندې ما د بل چا محبت ته ترجیح نه شو ورکولی بیا زما د ذهن نه ټول محبت ورته ختم شو بیا زه پاسېدم ما د هغې مظاهره وکړله پاسېدم چاړه مې راواغستله هغه وینځه مې په دغه ګېډه کې وواله د هغه کار مې تمام کو خبره مې ورله ختمه کړله مکه مکرمه پتہ شوی دا نن ورځ لوی لوی قاتلانو ته معافی کیږي نن ورځ لوی لوی دشمنانو ته معافی کیږي دو کسان دا روان دي د الله د پیغمبر رشتہ دار دي الله پیغمبر ته یو صحابي راغې مبارکي ورکړي